ارواخات عبدالرحیم روغانی د سواد د سیمې د یویشتمې صدۍ یو نامتو او نوموړی شاعر دی. په پښتو شاعرۍ کې ځانګړی رنگ لري. د هغوی یو کلام در سره په دې غرض شریکوم چې ستاسو د پاره د پند او خوند سبب وګرځي. ستوری د سبا پراختو ښکاري، ستوری د سبا پراختو ښکاري، دور د تیارو مو په وتو ښکاري. پته به رڼا په تیاره عمومي، پته به رڼا په تیاره عمومي، تندر په تورتم د پریوتو ښکاري. غوښه چې خوراکې د کمزورو وا، غوښه چې خوراکې د کمزورو وا، هغه د تخ خلق په تختو ښکاري. خلخه او بدله ساتي بد انجام، خلخه او بدله ساتي بد انجام، دی قدرت کې هم کلکه پختو ښکاري. کډي روغانیا شیطانان تړي، کډي روغانیا شیطانان تړي، اوس راتلونکی وخت د پرښتو ښکاري.